دالو یو مهربان خدای په نام د رنول دونکو د یوې سبهجو خبرونو ته مو پام راګرځوم امریکای پا را دا دا او زل比亚 د الجزائر لاري په غزت راړکې د وربن او مرستولیک په اړه د وړاندې شوی پریکړې وټو کړای دی او ور... وی ټوکړې د امنيت شورا په ناسکی د الجزائر استاذ ویلی دی چې د ایت بریکلېکس را په مخالفت یاد هېواد غاړي د غزي وسیدونکو پر وړاندې جګړه نورهم غځوي د روسیا او چین استاذو هم د امریکا پر دې ګام سخت نیوکه کړي له هغه د لچینټینګار کړي په داسې حال کې چې د غزي به ګناه ملکی وبګړي په مرګونی وضعیت کړي د اوربنسر مخالفت دوی غاړي د واژنو دوام ته بنولټوي د روسیا استاذ هم ویلي چې د بایډ دولت په غزه کې د انسانانو ژوند ته هیڅ ارزښت نه ورکوي د امریکا وی انګلیش پر ویڈیو د هوشیانو لږه ساري بریدونو سوروسته د امریکا انګلیش جنگی لوټکو یو ځل بیا پر یمن بریدونې کړې دي د بریدونې پسرس ماندار کې د هاديده ساحلي خار په شمال جین با سیمه کې تر سره شوې دي ورته محل د یمن وسلووالو ځواکونو وی لی دی چ دا بهړي دی امریکایی بهړي او مرشل باندې بریدونې کړې دي یا هيا ساري ویلی دي چې د هواځواکونو په څو ټګندیو سره په سره وراپ سمندر کې د امریکایی ځنګړو ځواکونو بریدون تر سره کړې دي دا هغه په وینا چې د ایلات په بندر کې د اسرائیلي رژیم په یو شمېر مهم مرچلو بریدون تر سره کړې دي د ملګر ملتونو لوی منشي ویلي دی چې دوی په افغانستان کې د بشري ناورین ته رسیدنه په برخه کې یو واځي لسل سخته درې سلنه د اړتیا وړ بودیجه تر لاسه کړې ده نو مې وړي ویلي دی, دی چې په افغانستان کې نیمایي نفوذ په روان کال کې د بشري مرستې تدارکاتي لري لدی وړاندې وچا هم ویلي بو چې په افغانستان کې به واځلې کچیل وړوالی سرسملاسي مرستې تدارکاتي دل کیږي خو د ملګر ملتونو شریکانو لدی حیات سره خپل مرستي له کړې دی د دا انګلیسي دولت چې ورواکي په افغانستان کې د خپل ځواکونو پر جنگي جنایتونو اعتراف کړه د ویل دي چې لای هم دا سیندونه ندی مونډلي چې دا جنایتونه رات کړي د انګلیسي دفاع وزیر د امرستیال جان مرسر د چړنیز یو پلاویته ویلي شونه د چي ملکی افغانان به د کوماندو په دز سره وژل شوی وي په افغانستان کې د انګلیسي ځانګړو هوایی ځواکونو د جنگي جنایتونو هغه وخراپور تشویل چې د یاد هواد وی رسنۍ ای په یو خپل چړنیز راپور کې په 2013 او 2013 کالونو کې په افغانستان کې د انګلیسي ځنګل زواخونو په لاس په غیر قانوني توګه د ملکي کسانو لوژلو پر د پورتکړه په د بلسمانګان په لوري اړدی و ټراپيکي پیښې درمنست کېدو ل عملی او کسانو ژوند له لاس ورکړ او دوه نوټ اپیر شوې دي د سمانګانو ولایت سیمه یزو چارواکو ویلي د پیخ خطر او ورځ ورستاله ګرمي د ډبروس کارودي مارکیټ په صحه کې هغه مهال لمست شو چې یو سرچ ډول موټر لا پاسو موټر سره ټکر وکړ په وژل شوو کې 5 نارینه او 2 مرمنې شامل دي یاد پیخ درمنست کېدو ل عمل نه د سرګند شوای خو له هدا ډیر سرات د ټراپيکي قانون نه په عمل لارنه او د لارو کوچنوالۍ په هیات کې د ټراپيکي په هو د ډیروالي لاملوندي د ماشومانو د خوندیتوب صندوق یو نصف ویل دي چې د تیر زیږديز میاشتې په لار کې په افغانستان کې یو سل شپته زره په سالاندی ناروغي اخته کسان ثبت شوې دي د ادارې په خبره کړي راپور کې ویل دي دا کچه د تیر کال په همدی موده کې 14 سلنه لړوالای خېدی یو نصف فوینا په دیش میر ناروغانو کې 2 شپته سلنه یې لپینزو کلونو کاموم را ماشوماندی چې د سړي هوا او د ککړې هوا لامل د غډول ناروغي دری شوی دی او ورسته خبر دا چې د هواد په یوشمیر ولایتونو کې د ورستیو ورځ او ورځې ورختونو کاروندګر پراتونکو کال کې د وچکالیو کمښت هیلمن کړی دی په بلخ, بلخ ولایت کې یوشمیر کاروندګر وایي چې د واوري ورخت د ابو سربیره پراتونکو کې د دوی حاصلاتو د ډیروالي سبب ګرځي په همدې حال کې د بلخ ولایت کارنې ریاست ویلي دی چې د وچکالی کمښت لپاره به د واوري او باران لپاره د ابو زیر می ورغول شي د رانو او قدرمن لیدونکو په همدې سره موده یوه لس بجو خبرونه پايته ورسدل تربيامه په پالونکو لپاره سپارو هر چیرې چې از خوخ او بريالي وسی